السلام علیکم قدرمن دوست دی مشی دغه وخت د ګورنمنټ کالج په خبر نه د تاسو سره مخاطب یم د بهار میاشت ده د ګلونو خار په خبر کې د څور زراحي سي باران وریږي د میدا باران شبنم د بوټو په دی پانو باندې پراته دي دغشنشنه بوټي دغشنشنه پانی او دا د ونو شنې څانګې شاخونه تاسو ته په نظر راځي چې خوځېږي میدا میدا باران پې د پاسه راورېږي د کالج ښکلاګانې رنګونه یو په دوه کړي دي د کالج د نورو طرفونو ښکلاګانې رنګونه به د تاسو سره شریکوو زموږ سره به ټوله ویډیو ګورئ دغه وخت د ګورنمنټ کالج سټوډنټان خپلو کورونو ته روان دي د بهار میاشت ده دغه زیړ شنه نسواري بوټي خپل مخونه یې راکلاو کړي دي میده میده باران وریږي بل طرف ته د کالج د هاسټل اوسیدونکي ځوانان د باران نه د مزو اغوستو دپاره بهر ته راوتي دي السلام علیکم څنګه لکه صحت ښه دی څه کوي څه ته ولاړې او بس باران لیکن جائے تو ہاں او چمن کے بس پولاڈ لا فی الحال ہاں باران نہ مزی اخلے ہاں جی بالکل نو دل تا ہاسٹل کیوں سی ہاں دل تا ہاسٹل کیوں ہاسٹل کی کم زی دا چار صدی چار صدی کل سونا ٹیم بس جی کورتا کورتا دو ہفتے بعد درے ہفتے بعد ہاں ڈیرا مسافری کی ہاں باران باران تر ہوا تھی جی بس جوخت نو زکا لگ ہاں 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 باران مزہ کی باران تو ولاړی یخنیم نه کیږي بس لگ لگ پونه وریږي ہاں بس یخنیم کیږي خو خیر لگا مزید پار راوتی ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں بارش کے موسم ہے اور آپ اکٹھے کھڑے ہیں اور گپ شپ لگا رہے ہیں بس زبردست موسم ہے موسم کو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں کیونکہ بس تو کل بھی ایسا موسم تھا لیکن آج تھوڑی سی بارش ہے ہلکی ہلکی انجوائمنٹ کے لیے باہر نکلے بس دو تین گھنٹے اسٹڈی کی ہے اس لیے تھوڑا سا ریفریشمنٹ کے لیے آئے ہیں پھر کھانا کھاتے ہیں کھانا کھائیں گے پھر سو جائیں گے یا اسٹڈی کریں گے اسٹڈی کرتے ہیں پھر ٹیسٹ وغیرہ بہت مزہ کرتے ہیں یار کالج کی یہ کلا اور بیوٹی خوبصورتی یہ سارا قدرتی خوبصورتی جو ہے نا وہ بہت مزہ کرتا ہے دل کو ایک باہر کے موسم میں تو اور زیادہ سرسبز چمن وغیرہ سب کچھ نیا نکل رہا ہے سبزہ نکل رہا ہے اس لیے بھی بہت باہر کا موسم ہے نا ہاں باہر کا موسم آپ کب گھر کب جاؤ گے گھر ان شاء اللہ ارادہ ہے امتحان دے کر جائیں گے بورڈ کا امتحان دے کر امتحان کے دن ہے اس لیے اسٹڈی وغیرہ ہوتی ہے ابھی آپ لوگوں کا تو پری بورڈ ایگزام بھی ہے نا ہاں پری بورڈ بس دو پیپر ہو گئے کیسے چل رہا ہے پیپر بہت اچھے ہوئے زبردست ٹھیک ہے ٹھیک ہے بہت شکریہ وقت دینے کا بہت شکریہ آپ اپنی انجوائمنٹ کرے جائے